د روغانی بابا یو غزل د روغانی بابا په یاد کې الله دې هغه جون خسته کې الله دې وبخي او کور والے دې الله پاک صبر جمیل چې کوم دې نصیب کی. روغانی بابا صدا رنگ وای چې مرگ براشی له دنیا به مې رخصت وي، مرگ براشی له دنیا به مې رخصت وي، نه پوهیږم چې څه به یې کیفیت وي. او ما به وجنې د خلاصي به مې څوک نه وي، ما به وجنې د خلاصي به مې څوک نه وي، لویه خدایه دا به څومره سخت ساعت وي. اختتام به یې زما په تباهۍ وي، اختتام به یې زما په تباهۍ وي، پیخ په ماته لا علاجه علالت وي. او داشته ذات به مې د نشت په ذات کې بدلیږي، داشته ذات به مې د نشت ذات کې بدلیږي، او د بدن هر خولیه کې به قیامت وي. چې تقدیر کې نجات لیکلی نه وي، چې تقدیر کې نجات لیکلی نه وي، دا به داسې یو بې مثاله مصیبت وي. او دا خو ما د خپل یو خیال په رڼا ووې، دا خو ما د خپل خیال په رڼا ووې، شکې دې د مرګ سبل شکل صورت وي. او آخري شعر دی چې د قیامت نه پس که څوک روغانی ګوري، د قیامت نه پس که څوک روغانی ګوري، د ویالې په غاړه ناس به د جنت وي، او د ویالې په غاړه ناس به د جنت وي. کتونکو دا غزل د روغانی بابا او روغانی بابا چې کوم دی ډیر زیات بیمار شوی او نن چې کوم دی هغه وفات شو او خپلو خاورو ته وسپارلی شو، د هغه لپاره به دعا کوو د هغه کور والا دی الله پاک دړه صبر ورکړي او الله دې هغه جنت الفردوس ورکړي. او ځکه چې د پښتو د ادب لپاره ډېرې هلې ځلې وي، ډېر زیات خدمت هغه پراته دي. ټولو ملګرو ته د دعا اپیل ده په دې ویډیو کې، دا ویډیو مخکې چې څوک هم ګوري ملګرو دا شیر کړي چې یاره ټول ملګري چې کوم دی هغه ته دعا وکړي. او په آخره کې د هغه یو څو تصویرانه هغه خلک خبره چې کوي یار د مرګ نه پس چې اوس دې یادونه افسانې ښکاري.